ویني خار د مني په ویني چې چرته ځم نو هلته به توبه خدای دا ارمان بس د شیطان چې زه انسان ګنې چرته غنم چرته غم توبه خدای یو ګډ کې دې پېښ کوم هغه کیمستري کله چې زما نه کې نو غوړې کړې وي څومره ورکو ته هایډروجن هیلیوم پرې د اګولیلیم شوم بیزار د بیلیم بوران کاربن به څنګه یادو مسیو الکترونیک کتار کې مې